The Mullah Umar Muridano Tor Patkisara Inqilab Rawast Pakistan ki Pirano Tablighiano Spin Patkisaram Inqilab Raghe aur Inshallah Pakistan ki Ziyad Patkisar Inqilab Rawan de Inshallah ho Aziz Aag aur Rasn Isteda ټولم چکرا چکړ کوتک لوړی سوباړی والم چکړ نه یادې مبارک شکن نه یا نو یا باجو والا دې چکړ چې زی زی مولا لبرازی انشاءالله خبرې واضحه دي دا خبرې اظهر من الشمس دي اظهر من الشمس سکون په اسلامی نظام کې دي راحت په اسلامی نظام کې دي کني ورشه بره وطن کې تماشا وکا لگا نندارو کا لگ تپریح اور آؤٹنگ اور سیل دا پارا لاشام توجہ توجہ دا دیشتگردے خاتمہ اسلامی نظام دا منشیاتو خاتمہ اسلامی نظام دا بیہائے خاتمہ اسلامی نظام آئیس منشیات چرس پوڑرو خاتمہ اسلامی نظام کو سکون غواڑے پر اسلامی نظام کی دی ہوا ہے پس کی دی اسلامی نظام پس کی دی اسلامی نظام پس کی دی اسلامی نظام پس کی دی اسی خپکی گئے میں اسلامی نظام کے غوارے کے نہ غوارے سکھ سکھ غوارے غوارے دا رہتے ہوئے اسلامی نظام کی سرگرش دا دا تاس اس کے والے خپکی گئے میں خبری بزمان کلیر کٹی اسلامی نظام کی نسوارش دا نتا دا شنڈی ہوئی را پڑسا ہوئی ماتے ہو کسی مہنگائی ہے میں اچھا زمان مال پا ضروریات دیر خرچ کی که پا پزولیات او آیا او آیا او آیا او آیا اس وائے زرزر وائے سرگٹ ضروریات دیگه پزولیات نسوار ضروریات دیگه پزولیات اور چرس ضروریات دیگه پزولیات آئیس ضروریات دیگه پزولیات اور نوجوانان توائم پب جی پری پائر لائے لڈو ضروریات دیگه پزولیات تا ایڈوکیشن تباکو میں دا 3 دسمبر نا 2 دسمبر پوری پاکستان کی صرف مسجد نا صرف مدرسہ نا صرف دا تبلیغ مرکز نا صرف دا پیر سیب خان کا نا میں پاکستان کی دا ایڈوکیشن دفاع کری میں دا سکول دفاع کری میں دا کالج دفاع کری پرنسپل سیب میں دا یونیورسٹی دفاع کری میں بھی لیو سنچی منشیا نشدہ نشدہ دا موبیل کیمونا نشدہ نوجوانان ٹون پب جی پری پائر لائے لڑو کئی کم سٹوڈنٹ چی دا موبیل گیم کئی ہوم ورک کوئی لیشی پرنسپل سے سٹڈی کوئی لیشی دا دن دا مستقبل ڈاکٹر انجینئر سیزدان ٹیچر ماسٹر جوڑی دیشی اسلام اور خود پاکستان تا گیم نا نمانی کئی کرکٹ کوا فوٹبال کو کبڈی ہاکی کوا دا سی گیم چاہی کی وردش ایکسرسائزی دا موبیل گیم سر وردشو نا کی گی ایکسرسائز کی گی ما تیو کس زان زبرگ زبرکو وی ما سر ٹچ موبیل نشتا او ما سر وڑو کی موبیل دی سشی وڑو کی موبیل دی او سادا ما تی ما تا پتا دا تا پا وڑو کی موبیل کی ماران جنگے لکا دا مار توجہ او وڑو کی موبیل کی دا مارانو گیمی کنی راوائیو کده چا پا جیب کی اگه که مگه مار تاوی که چولی که رو رو غٹی گیا کرنچ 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 کی رو رو غٹی گیا توجہ ماو تا پا خورا پا وما من دابتن فی الارد الا علاللہ رزقها زمان دا رزق زمان چا آغست دا پا کرک که زندہ سر لرزق سوک ورکی سپو لرزق سوک کر وایا میگو لپیشوگان و منگکان لرزق سوک ورکی وایا سوک ورکی سیرگر پا رزق کرا داخل دی نسوار خو پکی دیا خو دا خواه پیرو نشا دا زینت المحدثین پخر دیوبند پخر خیبر پختنخوا شیخ محمد ادریس صاحب دامت برکاتهم و دامت بیوزات و دامت حیاتهم وی خلق نسوار نسار کولی ما تیتم یو چون دیو لگو مم مامو لگو وی بیارا بانی سر گرزیده مای ریشه اس بخواه پیری را تخکای خواه پیرو نشا دا توجه سرگٹو کی کمال شتا گورا سک کنٹرول بابا میں انگائے بانے صدر مملکت وزیر اعظم کی کچھل ورزی سب زمان ستا دکیر علاقے میر بکی نازم او سک کنٹرول با عوام کی بولو سوکو صدر در پار اگزامپل یو جملہ وائم سرگٹو کی سک کمال شتا او اشتا شتا پا کی ورشدہ غلطہ لائبر رہ کی تپوسو کا پا یونیورسٹے کی کالج کی
فزکس کیمسٹری بیالوجی سائنس اور ٹیکنالوجی بانی کتابوں نشتا تفسیر بانی حدیث بانی سیرت بانی اور فقہ ہنفی بانی کتابوں نشتا تاثر تپوس کم لائبریری کی داسی کتاب شتا جدا گئی ٹاپک عنوان ہیڈنگ دائی سیر گٹ کے فوائد ہے ایسا کوئی رائٹر ہے چیتا سیر گٹ پر کمالاتی کتاب لکھے دا کتاب نمی کمالاتی سیر گٹیا برکاتی سیر گٹیا انواراتی سیر گٹیا پیوزات سیر گٹیا کمارش تبکی خلین لگی رو باسی تاسو نس کے تاسو کرک والا طول اولیائے خدا پیغام اور سوے دنیا تا خصوصا مسلمانان تا تا تے غٹ غٹ لکل تنباکو نوشی صحت کے لیے مزر ہے بزارت سے توجہ خلین لگی رو باسی پوزینا تلا ما تا چیرمین چیرمین کے گی تلا کونسلر کونسلر کے گی تبکی لا یوت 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 کے گی تبکی لا دا چرگی مشر تا تا حیرانیم تلا ڈاکٹر ہے سیر گٹس کی تب آئی دی دخ پورا پیپڑو اکڑا تو خدا بل دا صحت دا خیال ساتھی سر دا علم چی گمرائی اگا ڈاکٹر چی ڈاکٹر ہم دے سیر گٹ ہم سکی ڈاکٹر تا گمرا ہوئی ہوا ایسا وقت ہوئی ہوا ہے سورت ہوئی تا تو خب پتا شا چی منشیات تبایی دا صحت تباکی خیرن بچی خپل صحت تباکی بل تا انجکشن نیخ نیخ کے توجہ سکمال دے خبری دا پیغمبرانو کے خبری دا صحاباو کے خلین لگی رو باسی پوزینا دا کم پیغمبر دا خلین لگی راوات دا کم صحابی دا خلین لگی راوات دا ستا خون دا ستا پوز دا کدر الگاڑی سرین سر دے توجہ ما ته یو کس وی سیر گټو کډیر ماهر مې څه کمال درکې دي وې په خوله لګي رو باسه مې ټول رو باسي کمال خایا مې کمال ما ته زه په پوزم لګي رو باسم مې کمال خایا ما ته مفتی صاحب زه په غوګونم لګي رو باسه ما ته پدی شامټوم دیم لګي رو باسه اخیرن بچیا توجه ما ته خیال محمد کراچی گارڈن نه پونک وې دوه ځله مې تبلیغ کې سالور میاشته لګولې کله تور پټکی کله سپین پټکی وخم اور زمونږ د جمعه د قاری صاحب چورک شي جمع مور کاو توجہ وہی سرد گیری پٹکی پہ مدائلو کی سیر گٹ روخ کل وہی مور رہتا غصہ شوا ڈیڈ لائن راکہ تکی خود وہی مور رہتا چی خیال محمد آ کہ سیر گٹ تے پری نخو دن پائی دارتا نبخم شود دارتا نبخم وہی ما مور تاوی می خبد لراولم مارے خوچی غصہ شی بس دا شودو دا پائیو پی غور راکاوی توجہ ما تے مبتی سے دا مور منو منلی پا سوشل میڈیا میں دا سیر گٹو خلاف ستا یو کلپ وارد دا سیرگٹو دا بیمان دا سیرامات که همیشه دا پارم دا سیرگٹو نا توبه کل اور نسوار شکر دا چه کارک که نسوار واره نشتا او ما سر دا نسوار پا مسئله که پا دلیل که حسن جان شهید رحمت اللہ علیه دی که منی و کنی منی توجه نسوارو کسی کمال شتا دیو لکلی مباح دی مباح زما تحقیق دا سوشل میڈیا دی زوائم نسوار دا مسواک زد دی مسواک سر خلا پاکی گی نسوار سر خلا سخاکی گی نسوار سر خلا نسوار سر خلا دا ماشومان وی نسوار سر خلا پزور اپیزان وی نسوار سر خلا سکی گی ہاں ہاں ٹھیک دا سکی گی دا وہ سکی دا دا اس تیرے مالن راجی نسوار سر خلا گندکی گی سا سکی گی پزور نسوار سر خلا دا ماشومان و مشران نوی داغی پا جیب کے پنج پنج کلو دستیاب ہے وایا اور نسوار سنت تی که مسواک سنت تی دل تا مولی سیب مسئلہ دا نسوار سنت تی که مسواک سنت تی وایا وایا او چیزا دم رخشی دیو تا پیلا پتوی ورکے چی مباہ ہے نا دل تی سلک دی ٹک ٹاک والا توائیو دل تا what is this دل تی سلک دی چی دا دیر قیمتی شہد ہے حلواتی جوڑا کا دی مرکز تے اور سوا پلیٹونو توجہ اس مولی سے بھی 10,000 والا پاسے 1,000 میں سبرو کا زور تا بیل چل خیم توجہ نا نسوار یو تاسو 400 تراشے پا نسوارو کی کوالٹے دی باچا خان نسوار مومن خان نسوار راکٹ نسوار ٹیرینار نسوار او سامپ نسوار لکدمار توجہ نا نسوار یو بوجھے پا 20 روپے دا پینزو بوجھے کاکا تا خوری 100 روپے شوی ما میتمیٹک سویلی دا یو میاش 3,000 او دا پختون کاکا دا نسوارو دا یو کال خرچا 36,000 روپے دی 36,000 روپے تا پا نسوارو خرچ کے دا دا بچی پا ایڈوکیشن خرچ کا دل بستا واخلا کتاب کلم واخلا دل کلم واخلا کتاب واخلا دا 36,000 روپے پا مسجد مدرسو لگو توجہ مونچہ دا نسوار نا بائیکاٹو کنو کال کی سمر بچا تو شو وایا سمرا بچا تو شو ٹو دو وایا سمرا بچا تو شو کہ زمان پا جون کی نسوار نئی جون با تیری گیو کنا تیری گیو کنا تیری گیو کنا توجہ مسواک اخلے کا نسوار سشے سشے اور
نسوار غورځوي که مسواک غورځوي. یو درخواست درته کوم، نقد نقد توبې وباسو ښه، ارادې م نه منم، په ارادو خو م تبلیغیان لړ راوخ کړ. ولیکه چله ولیکه امیر صاحب د څلور میاشتو اراده ظالمه شل کالو شته ارادې کې د خیرن بچې چرته سې روزې لمدا لړې ارادې به نه وي. ټولو ته وایم نقد نقد توبې د ډبل زیرو په شانتې توبه نقد ولكن تكبيه الإشارة والكمثل كوتك ولور أرجع النصيحة وتقرير مزنك بعض بعض كوتك ولور غاري توجه دي وجهنا خرافات نبايكاتك ومنشيات نبايكاتك خيبر پختونخوا دا بوليس هيد آي جي بي معظم جان سواري دا سلام عقيدت پیش کوم چه دا منشيات و خاتمه دا پاري الارت پورسز سرچ اپریشن کوم مونږ دا منشيات و خاتمه کی دا حکومت حمایت کو حکومت سره تعاون کو او دا چرس دا پوڑو دا آئس د خرڅولو اډې به د پولیس په نوټس کې څوک څوک راولي لاس اوچت کې د دې کوریجو کا د دې چې د چا لاس کړي دا به چرسي ته ماته دا لاس پکې د چا کته دي ته وګوره خیرن بچې ته چرسي سه لاس پورته کړي توجه ان شاء الله هغه ورځ نږدې ده الله به خیبر پختونخوا منشیات نه پاکه کړي ان شاء الله اور حفظ حافظانو کې یو حافظ مان راشه پریکټیکل کوم زر راشه زر ماشاء الله جدا کوم بهر بس توجه توجه راشه یاریږه مته ته سویم نه توجه توجه دلمې کوم توجه تاسو لټول توجه غواړم تاسو نوم دی زر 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 بس د سرباندی مو شوجا بای تاسو نوم څه دی محمد شوکت قران یاد ک دیر سپاری یاد کړی دا الله کلام قران دی دیر سپارو ته پسړه کې جگر کې سینه کې ګوګل کې دا الله کلام تا زیور ک چا قران یاد ک کیا قرآن یاد کرو محمد شوکت اے اللہ ذات کی وحدہ لا شریک ہے صفات کی وحدہ لا شریک دی اللہ سر ذات کے شریک نشتا صفات کے شریک نشتا لیکن محمد شوکت کی قرآن یاد کر اللہ د خپل صفتی نمونہ د کریڈ عظمت ربط شان و شوکت قدر منزلت پارا اللہ د خپل نمونہ چ رحیم دی کریم دی غفور دی شکور دی القہار دی القہار الجبار دی الحفیظ الحافظ اللہ د خپل نمونه نه یو نوم را واغ صرف فقط نوم الحافظ د محمد شوکت نوم سره یو زیک نن نه پس بدت محمد شوکت نه نن نه پس بدت حافظ حافظ محمد شوکت وای سب وای هو وای سب وای پوچت وا سب وای دس کسانو پکې روجه ده سب وای ما تک روجه ما تک سب وای سب وای اور حافظ محمد شوکت با سو کسان جنت تبوزی رشتیا ہوا ہے سو بوزی سو سو صدر مملکت بسو کسان بوزی خیرن وزیر اعظم بسو کسان بوزی حاجی عمران خان سے بسو کسان بوزی حاجی صاحب جس سے توجہ سو کسان بوزی ستا وزیر اعلی بسو کسان بوزی دکرک خان ملک نواب بسو کسان بوزی توجہ اور وزیر اعظم بسو کسان بوزی زم وزیر اعظم دی تمرا تورو کی زان دی بوزی توجہ حافظ سے بسو کسان بوزی تزبل راش توجہ سب بوزی زر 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 توجہ حافظان بسو کسان بوزی پہنچے تبا سب بوزی سب بوزی سو اور چاہتا پتہ دا لس کسان بکم کسانی حافظ صاحب وجبت وجبت حافظ سے بد خپل خاندان نہ لس اغ کسان زان سر جنت تبوزی پکم لس کسان چ جہنم واجبی پختو کے بہ ترجمہ کم ددی حافظ سے بد پیملے خاندان نہ لس اغ کسان کہ زان خل لڑلی را لڑلی جہنم ترا سیدری دا حافظ سے بے جنت تبوزی ستا سنو احمد اللہ احمد اللہ تبسو ہے پہنچے تو سب وائے سب وائے سب وائے بل رضا توجہ سب وائے سب وائے توجہ حافظ سے بد خپل خاندان نہ لس اغا کسان زان سر جنت تبوزی تکم لس کسان چ حافظ صاحب پ دنیا کی خوشحالی توجہ اسے نہیں خبر در تب کہ بلکو لس کسان چ جہنم استاد چ ددی اپیزان د وجه جہنمیان اللہ جنت تبوزی او کرک والو شاہ سلیم والو چې د دې د وجه جهنميان به جنت تزي وای د حافظان جنتیان دي کنه دي وایا دي کنه دي دي کنه دي بیا تا نه تاسو کوم ته په دې معاشره کې حافظ تسبق ویل ګور تا
تپدے معاشرہ کے دے عالم دا سپک والے گورے دے قاری سیب دا سپک والے گورے دے مولانا سیب تحقیر والے کے دے حبس دا کنزل والے کے توجہ ستا پا نظر کے دا حبس قدر ولی نشتا ستا پا نظر کے دا حبس قدر ولی نشتا ظالمہ دا خو جنت تبزیزی دے با جہنمیان زان سرا جنت تبوزی حفظانو قدر اکا دا مدرسے والاو قدر اکا دا علماءو قدر اکا توجہ جہنمیان با جنت تبوزی اور علماء دیوبن یو نوی نقطہ وائم چونکہ نایا پاکستان ہے تو بات نہیں ہونی چاہیے توجہ اپس سے بخپل خاندان نلس اگا کسان زان سرا جنت تبوزی دا کمو لسو کسان نا چی دی پا دنیا کی خوش آلی دانا چی دلتا دی ولی زلگ آزارا کڑی ولی دی ورلی پرسو چا پیز سر کزیا رام رکش دلتا دی خپا کڑی اصنی چی دا پلار بوی چی زیمی حپیس شکار وشو اگا تری وی چاچا وی چی رارا حپیس شب بوزی بامی ماما وی بوزی بامی مور وی چی کار خوش بوزی بامی اگا دیم وی چی کار وش بوزی بامی اگا نکی هم خوش آلش کار وش بوزی بامی بوزی بامی کدا سیرا نبوت لی دا باسی گپی حافظ سے بلس اگ کسان زن سر بوزی دا کم لس و کسان نچ دی پا دنیا کی خوشحالی سشی دا کدن حضرت پوس کو میں کھولی تا جوخ کر تا چی سو خپا کی مرگرتیا و سر رکے پزور ہوئے کے و سر مرگرتیا یا پینزل لشپارس گزارا چادر سی او خلی پا در سخانی روٹے تا پریدی ستاز شبی جمعی که شبی تواری شبی جمعی که شبی تواری تا چې سو خپه کې ځان سره مرکز ته شبیجمه له بوزي نه مرکز ته بوزي نه یلګه مرکز ته بوزي حپس سے بوزي چې چا خپه کړم مرکز ته نه بوزم مې چې مرکز ته نه بوزي جنت ته بده سے بوزي ریزلت اور نتیجہ یې نکلا آیا حپزانو سره مینه به سوک سوک کوي دې حپزانو سره دې علماء سره مینه به سره کو ان شاء الله علماء سره مینه به کو ان شاء الله صرف سلام به کو او صرف چاند به ورکو وټ بن ورکو ټیک دې ان شاء الله وټ بن ان شاء الله سوک سوک وټ ورکو ورکو به ان شاء الله هر میدان کې مشران به زمون علماء په هر میدان کې مشران مشران بس کې کنه ستړي نشي په باجو والا پکو تکو لوڑ والا بس ریکویسٹ کم درخواست کم کہ زیزی مولا لبرازی مساجد مداری سے بات کو مراکی سے بات کو امرگری تپو سکو یہ اگر تاثر سے واقع شئی واقع تیر کل میں واقع پریدا کو سیبان میٹنگ کڑی اشا مٹنگ بیا تشریف روڑی بیا روجہ خراب ہوئی روجہ خوچی در روجی در رمضان رانیز دی شی اور در حج سیزن شی بیا دا سر را پور تکی چی دا اسا پوری پا کم غار کیوں بارحال مانے تپوسو کے موٹر وے باندھے دا دیکھا دا گبانے پابندی لگے لیو اگا شام اٹھونگ سشے زی اس نم نال ما کنی بیا بدن نا ناستے ما توجہ ما توی چی ماس کدر ہے ماس اگا سر گپ لگو دل لگی میں کولا قدرتی سے ما زین ترالا ادھا سے بالکل دا علو پشانتے سا پاو بالکل ما تو چی ماس کدر ہے ما وطے داری کدر ہے سڑی دا سر رکھ الکا ماس ضروری دے کا گیرہ ماس ضروری دی کھیرا دو سی ضروری کھڑی دی انشاءاللہ زمویلا با بدر تا بیاد دار چا زبا زدہ ٹریپک انسپیکٹر ام انشاءاللہ انشاءاللہ زبا روڈ ولاریم بیا با زدان چا ماس کدر ہے چا داری کدر ہے راگوشا خزائی جلائی جنائی کسڑی یہ توجہ مساجد مدارس تبلیغی مراکز خان کا ہونا ابادو با دا ختم نبود دی پا با سوک سوک کے انشاءاللہ کیوں با ختم نبود دی پا با کم انشاءاللہ ختم نبوت دپا ناموس رسالت دپا صحابہ آل بیت دپا مساجد مدارس مراکز سکول کالج یونیورسٹی دپا کو بے انشاءاللہ پبجی فری فائر لائی لڑونا خرافات نہ منشیات نہ عائش نہ بائیکاٹ کو او دی اداری سر تعاون کو بے انشاءاللہ مطالبہ حضرت مفتی سے مطالبہ کڑا زیو مطالبہ دا کوم داس کسان غواړم کم سے کم 1500 کسان چه پخبل زیو درې ماته و چې اوس نه ورکم ارم یاشبا دی مدرسې ته ماهانه 1000 روپے ورکم ارا میاش مزر سر روپے دی مدرسے تا سوک ورکی ادری کے پخپل سے اسی مراکا اسی دنن آلا ماہانا تاسو محتمیم سے یو رجسٹر بجوڑ کے پاغی باو لکے ماہانا مواوی ماشاءاللہ دتی نمونہ لکا دل تلان دیسو طالبان کس کے نمونہ صرف ادری کے بیا بروس نمونہ لکا ادری کے ہزار والا ادری کے اس مراکوے میاش پس مراکوے سرکاری نوکر پیشہ دے اول سر انجینئر ٹھیکہ دار صاحب دولت صاحب ثروت دے پولیس کی دے ٹیچر دے ڈاکٹر دے آرمی کی دے کہ پکم نو کرے کی دے تو تنخواہ لے مدرسے لے 1000 روپے اولی کا دس کسان ممکس کریو طالبان دا مدرسو ستا سنم دے
سپزور وایا نیاز علی ہزار روپے جی محمد فیاض داسو کہ انشاءاللہ د دعا نہ بعد خیر سے پرے د دعا نہ بعد کدا چا ہزار روپے وسو کدا چا 1500 او کدا چا 300 روپے وسو دئی تب خپل نوم واخلی خپل ایڈریس اور د موبائل داسی نمبر باور کے چ کھلاو نمبر ہی کھلاو چ کمپیوٹر پہ نہ راضی مساجد مدارس مراکز ستاسو مسجدوں کدا قران درسونه کیگی سر خوزوی جبم دا کار نہ دا دا چل کوي قران درس کیږي دا حدیث درس کیږي پزل مال تعلیم کیږي گشت کیږي مشوره کیږي بیان کیږي مراقبه ختم خواجگان کیږي مردان چټ کی میو کستم تاسو مسجد کې قران درس کیږي ماتوي اوجی هم دا حدیث درس کیږي اوجی هم گشت مشوره بیان تعلیم کیږي اوجی زه خبر کوم دی وی اوجی اوجی ما ورته چې دا ټول اعمال تاسو مسجد کې موجود دي ما ورته ته پکې موجود دي ماتوي نه اشتہ بس حافظ صاحب ڈاکٹر صاحب ماسٹر صاحب ممبر صاحب چیئرمین صاحب کونسلر صاحب کاکا ماما جی صاحب او امیر صاحب نہ تو پبم لگی دلی جمع تب آباد تاسو مساجد تا تبلیغ والے راشی ٹول بت تخت ان شاء اللہ دا چاوی تخت بدا چاوی درشما ان شاء اللہ سنت مطابق زندگی تی رکھو علماء سر رب تعلق تاسو اخلاص تاون اللہ دی قبول کی زمان استاد اخبل میں اس کے پہچان انٹروڈکشن اور تعارف کلمہ طیبہ دا پہچان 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 زمان استاد پہچان با جماعتوں نہ تنظیموں نہ پارٹیاں نہیں مسلمان پہچان کلمہ طیبہ بانی تبلیغی جماعت مولانا الیاس کان دہلوی رحمہ اللہ اخبل ملکوزات کی لکھری پزما کا چی کاغذ پا کاغذ کلمہ لکھری من کلمے والا کاغذ راوا خلخل یکو زڑا سرے لگو پسری کی دو محبوس دے کی دو ہاں پا کاغذ چی کلمہ دا داغی تعظیم احترام ادب کو کو لیکن مسلمان گنانگار ولی نہیں پا گناہوں کی لط پت ولی نہیں کلمے دا وجی دا ہر مسلمان قدر بکو انشاءاللہ ہوا ہے کو بے انشاءاللہ کو بے انشاءاللہ دا ہر چاہ قدر کو او یو بل سره د کلمې د عظمت د وجه تعلق ساتو راشه درشه غم خادي تپوس پختنه کلمې او یو بل ته درگذر کو یو بل د الله رضا لپاره ماپ کو دشمنی به ختمو بغض ختم کو ترفګنی ختمو ختمو به انشاءالله 2005 کې جانبین نه مړی شوي پاغه غلنې ناوګې میچنې پینډیالې کې ټول کسان روغې ته تیار شي او ملک روغې ته تیار نه و درسلور موږ پلار په نکل هم د روغې کې ګرځو جانبین نه قتلونه مرګونه شوي زه سلو پنځم مشران موږ لاړو ملک صاحب اجره کې ناست دي کلاشنکو په جوله کې پروت دي ما ته ملک صاحب پښتانه و چې دوه کسان دله په جرګه کې راشي درېم ورسره الله تعالی څوک او د جرګې والا مخ کول د الله مخ کول دي او رب قران کې فرمایي وصلح خیر په روغه کې خیر دي روغه کې په صلح کې صلح کې اوایا صلح کې میں روغ کے خیر دے ملک سے اپنا یو کئی نہ بلکئی ماں تو بدل باخلا ماں منگو مر مدرسوں کی ترک پتی بدل نہ پوئے گو ماں بھی روغ نہ کہ ماں تو یو پکے غزا ہو ماں چدا غزا ہو ستا ہوئی زلا پتی پتی استلا لا پوئی نہیں ماں ماں تو یو پکے غزا ہو ماں میں دا غزا ہو ستا ہوئی دا ہو لکے ماں تو وینا میں کرما دا ما پا کاغذ لیک اللہ الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کچا دیوالو نو ما کریمی والا کاغذ پا دیوال گو لگو میں ملک سے ابترا پاس پا دی کریمہ ڈز وکا چھ ما تا پتا ہو لگو چھ شیشناک یہ کنا ٹریننگ دی کڑی دیو کنا اصلا دی یو کزی بل کس اولی یو روغ شوی ندا بیا با بلی پسی گرزو میں پاسا وکا گزار تا دیر پختون یہ تا دیر غیرتی پاسا جولے کی مشین کلاشنکوب خپلم یاری دم میں چرتا ما تیرا سیخ نکی زکا پاکستان کے دا ٹماٹو دا قیمت شتا ہو دا مولا قیمت نشتا توجہ پختانہ کا ہر سنگ اولی ندی اے کلمہ پختانہ کا ہر سنگ اولی ندی اللہ تعالیٰ ٹول پختانو تا دا ایمان دولت نصیب کرے رہے پا کاغذ چی کلمہ ہو لی دا ماتوی مبتی سے پا کلمہ ڈز وکم کاپیر کاوی میں اما شران ته نس پکې املار جوړ شو ما ملک سیب چې په کاغذ کلمه ده په کاغذ ته دز نه کې ته چې چا پسې ماشين ګرځي او پښتونه ته چې چا پسې ماشين ګرځي ته چې چا نه بدل اخلي ته چې دا چا قتل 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 پسې ګرځي ورته دا مسلمان پا
پزړه کې کریمه نشته ورې دا مسلمان نه دی تما ته غیرت نیغ نیغ کې توجه ته پختون پختون کېږي توجه په کاغذ کریمه ده اب خلو مسلمان ته به کنزل کو مسلمان به شوټ کو توجه سړی بالکل ټنډه شه بالکل یخ زه خو به پوه شم کرامت دا اولیا او حق دی د منکرینو په ایمان کې شک دی توجه ما ته ملک صاحب ویم بدل اخلی ما ته وی نه ویم یو پکې غزاوی وی نه ویم وینه دې ګرمه ده وی نه ویم صلح راضی نامه روغه کې ما ته وی آو الله روغ وکړه زمون پہچان به کلمه وای پہچان به دا الله الله پر بغض پریده دشمنی پریده والدین خوشاله ک اساتذه خوشاله ک علما خوشاله ک او د مشران سپینګیرو نه دعا واخله په دا خبر باندې کې پاکم زندگی باقی صحبت باقی نه موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے ایک جان ہے ناموس رسالت کے قربان ہے